बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। राځئ چې ملایي ژبې زده کړو او هغه هم په پښتو کې. روزمره کم ټکي چې موږ استعمالو هغه به زه تاسو ته په دې ویډیو کې زده کوم. کو چا هم زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو هغه در سره زر تر زره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته زموږ ویډیو په اسانه راځي. د ټول نړۍ زموږ سره دی توتوب. د ملایي په ژبه کې توتوب په پښتو کې ورته موږ بن یو شی چې بندې په یو شي سر باندې یو شی باندې هغې ته توتوب وایي د ملایي په ژبه کې توتوب بن. دویم نمبر زموږ سره دی برلاري. د ملایي په ژبه کې برلاري چې دی منډې وهلو ته وایي. ته چې تختې موږ چې وایي تخته برلاري. ټیک شو، برلاري منډه وهل منډه. دریم نمبر زموږ سره دی ساکت. ساکت چې دی هغه ناروغ ته وایي. ټیک شو، ته چې خوږې هغې ته ساکت وایي. څلورم نمبر زموږ سره دی پوتونګ. پوتونګ پرې کولو ته یو شی چې څه کټکې یا پرې کې هغې ته د ملایي په ژبه کې پوتونګ وایي. پوتونګ پرې کول. پنځم نمبر زموږ سره دی باسو. باسو چې دی هغه مینځلو ته وایي. وینځل یو شی چې ته انځې هغې ته باسو وایي. لکه کپړې باسو، سایه باسو باجو باسو، زه جامې انځم. باسو چې دی هغه وینځلو ته وایي. ټیک شو. شپږم نمبر زموږ سره دی مسا. مسا چې دی هغه پخلی کولو ته وایي. ته چې یو شی پخې هغې ته مسا وایي. ټیک شو، د ملایي په ژبه کې هغې ته مسا وایي، پخلی کول. اووم نمبر زموږ سره دی سنیوم. سنیوم د ملایي په ژبه کې سنیوم په پښتو کې چې ورته موږ مسکا وایو. د ملایي په ژبه کې مسکا ته سنیوم وایي. اتم نمبر زموږ سره دی بورو. بورو چې دی هغه خراب ته وایي. یو شی چې خراب وي که نه، ته چې ښکلی نه ښکلي ته نه وایي. ښکلی چې نه وي که نه هغې ته بورو وایي. بورو. میرا. میرا چې د ملایي په ژبه کې په پښتو کې مونږ سور ته وایو. سور کلر چې دی هغې ته د ملایي په ژبه کې میرا وایي. میرا. لسم نمبر زموږ سره دی کونینګ. کونینګ زیړ کلر ته وایي. کونینګ زیړ کلر ته. یولسم نمبر زموږ سره دی هیتام. هیتام چې دی هغه تور ته وایي. تور کلر. تور کلر کو د هغه د هر شي هغې ته هیتام وایي. دولسم نمبر زموږ سره دی پوتې. پوتې چې دی هغه سپین کلر ته وایي. سپین ته وایي. پوتې سپین. دیارلسم نمبر زموږ سره دی باوا. باوا ښکتې ته وایي. ښکته یو شی چې ښکته وي که نه هغې ته باوا وایي. ډالم. ډالم چې دی هغه دننه دنده چې کمي هغې ته ډالم وایي د ملایي په ژبه کې. بل زموږ سره دی لوار. لوار چې دی هغه بهر ته وایي. یو شی چې د دندې نه باري هغې ته لوار وایي. ډکت. ډکت چې دی نږدې ته وایي. نږدې یو شی چې موږ ته نږدې یا یو څوک دغه چې موږ ته هر شي نږدې هغې ته ډکت وایي د ملایي په ژبه کې. جاو. جاو چې دی هغه لرې ته وایي. یو شی زموږ نه لرې هغې ته جاو وایي، خو هغه هر شی. اتاس. اتاس چې دی پورتې ته وایي. پورته. چوت. پورته چوت. چوت چې موږ په پښتو کې ورته چوت وایو. هلکه دا ډېر چوت دی. اتاس بره چوت هغې ته د ملایي په ژبه کې اتاس وایي. کو ویډیو هم خوښ وي لایک کومنټ او شیر یې کړئ. زموږ یوټیوب چینل سره خامخا سبسکرایب کړئ چې تاسو ته زموږ نورې ویډیوګانې بیا په اسانه راځي. والسلام.